أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. صدق الله العظيم. سورة یاسین درشتما سپارہ 43 نمبر آیات. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. انسان کمزور ہے، خلق الانسان ضعیفا. و دے کمزوری انسان تا پدے لویا دنیا کی عجیبہ قدرت اللہ ورکڑی دی. یو موٹ انسان دے او پا سمندر باندے پوری اوسی دیر زیاد وزندار مال اسباب ورسروی او پا خوفناک سمندر باندے دا کشتے پا ذریعہ باندے پوری اوزی. پا سمندر کے دا دے لویو جہازنو حقیقت دا بس پشانتے ہم ندی. دا ریٹے کی یو بس قدرے دی. اور دا انسان دیر زیاد وزندار مال اسباب والی کل کہ اللہ پاک اغواری اور دا انسان سرد مال حال ڈوبئی دے سمندر کے بے سوک بچ کی دا ڈوبے دونا کہ اللہ اغواری کہ ڈوبے کی دا ٹول جہاز والا ڈوب کی تو بچ کولو والا سوک ہے سوک اللہ دا فریاد اوریدل والا سوک بغیر دا اللہ نہ ہے سوک اللہ. خدا اللہ مہربانی دا مصلحت تے کہ پدے سمندر کے ڈوبئی نہ.
دا اللہ پاک رحمت مہربانی اور حکمت تقاضا کی کہ یہ خاص وقت کو دا دنیا نظام اچلی گی نو دے دا قدرت نشانات ہوتا بندہ دے اگوری اور دا اللہ پاک شکریہ دے ادا کی نو دا انسان شکریہ نہ ادا کی پنا شکریہ راشد وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ اللہ فرمائی کچر من اغوارو وَإِن نَّشَأْ کچر من اغوارو نغرقهم نمن بغرق کو دیل را سمندر بے ڈوب وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ کچر من اغوارو نغرق بکو دی انسانانو لرا فلا صریخ لهم نبی بیا فریاد اورید ان کے ندوی دا پارا ندوی فریاد اوریدو لبا حصو کم ورنش ولا هم ينقذون او نبدوی بچکریشی الا رحمتا منا مگر منگے پخپل رحمت باجی دا غرق کے دون اخلاص و بچ کو ومتاعا الى حین او دا پارا دا فیدے ورکو دے خاص وقت پورے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا چکل دے کافر طویل شی اتقوا ما بین ایدیکم او یرے گے تاسو زان بچ کے تاسو ما بین ایدیکم دا اغسن چستاسو نروان دی تاسو تروان دی او رضات لن کے دا جزا و دا صدا چاگے تا روز محشر روز قیامت ہوتوئی را روان یو روز داغین ہو یلے گا وما خلفکم او یلے گا دا اغسن چتاسو نرست پاتی کی گی اعمال در نپاتی کی گی قیامت دا سزان ہو یلے گا دا بد عمالونو دا شامت نزال بچ کولو لفکرو کا دا اللہ رحمت تا متوجی شی لعلکم ترحمون شاید چپتا صبح دے رحم اکریشی وما تاتیہم من آیت من آیات ربهم وما تاتیہم نرازی دویتا من آیت من آیات ربهم یو نشانی یو حکم دا حکمن دا اللہنا چھ رب دوی دے الا کانو عنها معرضین مگر دوی داغین اعراض کئی مختن علی احکام اللہ راشی دیتے مخوالی وما تأتيهم من آية نرازي ديت يو حكم يو آية يو حكم من آيات ربهم ندويد رب دا حكمنا يو حكم ورت نرازي إلا كانوا عنها معرضين مگر دويد أغين إعراض كي مخآي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ ہر کلچ دوی تویلی شی انفقوا تاسو خرچ اکے مما دا اغسن رزقكم اللہ کہ اللہ تاسو تروزی کری دی
کم روزی اللہ درکڑے دا دا غیر چتا فقیران و بعد خرچو کے قال الذین کفروا وائی اغا خلق کفروا چی کفر کرے للذین آمنوا اغا چاہتا چی ایمان روڑے لے ان اطعم من لو یشاء اللہ آیا منگا طعام ورکو خوراک ورکو من اغا چاہتا لو یشاء اللہ کچرے اللہ غستے اطعمہو نپخفل بے طعام ورکڑے وے کہ اللہ غستے دے فقیران و مسکنان لبے پخپل طعام ورکڑے اللہ ندے ورکڑ نمانگے سنگ ورکو حکمون اللہ خونمانی نکوتے چھ فقیر مسکن بانے خرچو کا حال دارے کہ دا فقیر مسکن بانے خرچ کل دا کافر ہم کار ثواب گلی وچ پیغمبر وطوئی یا مومنان وطوئی کہ فقیر مسکن لطعام ورکا نپاغے پورے خندا شروع کی وی اللہ والا نرکل زمان سکانا چی والے ورکا اللہ نور کی تو زی والا والے ورکا نپا مومن پورے و پا پیغمبر پورے خندا کی ویدہ اللہ دا حکم خلاف نکم اللہ والا نور کی دی والا والا نو دا دے دا ظلنا نوئی بلکہ دا دا اللہ حکم پورے خندا کی نو پا دے خندا باندے اللہ و سزا ورکی دا رزق ذمواری اللہ اغشت دا ہر مخلوق تا رزق اللہ رسل اس دا رزق رسولو مختلف طریقے اللہ پیدا کری رازق اللہ دے طریقے مختلف کچھے دے کافروں نے تپوسو کی وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً کدے کافروں نے تپوسو کی اسمان نے طرف وہ سوک نازلئی فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضُ مِنْ بَعْدِ مَوْتِهَا چرا ازمکرو چیدو نا پس پہ شنشی لَيَقُولُنَّ اللَّهِ کافر مندتوی چدا بارانونا اللہ کئی پدے دا رزق اللہ پیدا کی کہ بارانو شی ازمکش نشی پدے کہ دا قسم قسم خوراکونا پیدا شی اللہ پہ سکی وہ دے مخلوق لے ورکی کنا دا سمرا زرغنی چکی گی دا اللہ رزق پیدا کر میوجات تی سبزیات تی تو دا مخلوق رزق لی نو دینا معلومی گی چی دا کافر اللہ رازق گنی و دا مسلمان دا سوال پا جواب کی دوی خندا مسخری ہوگی لکه چې دی بے وقفو دا اللہ پلار کے خرچ کول غریب تصور کول دا اللہ رزاقیت سرا مخالف اگانا کہ اللہ رزاق لے زما سکارا چی دے والا وقت پا دی نپوئے گی کہ اللہ رزاق دے حکیم دے حکیمانہ انداز باندے یو بندہ دبل بندہ دا پارے واسطہ جوڑا کرے دا کلا بالواسطہ خوراک اللہ ورکی کلا بلا واسطہ خوراک ورکی کلا براہ راست اللہ خوراک ورکی کلا دا چاپلاس خوراک ورکی اگرچہ اللہ قادر دے کہ ہر چاہتا بلا واسطہ خوراک ورکی لکہ دا پہوا مارغان دا زنگل زناور
دوی دے چا په لاس ورکوي براہ راست خوراک ورته ملاوي د مرغانو له ستا په لاس نه ورکوي تیزی موار نه تا چې ته لیدلي هم نه دي چې په هوا مارغه دی څه خوري ستا په لاس یې نه ورکوي دا د ځنګل ځناور چې خوراک کوي دا وله ته وړې په دې سمندر کې حیوانات دي دا خوراک وله ته ورکې په دې شاړو ځمکو کې دا سوړې ساړې ماشي میږي پکې دي دوی ته دا خوراک ستا په لاس ورکوي دا ټول براہ راست الله ورکوي منځ کې هېڅ واسطه نشته خو ستا د کور څاروی دی هغه له براہ راست ګیا الله نه ورکوي ستا په لاس یې ورکوي ته په پټي کې کروندو کې وبېرېږې او کور ته به یې راوړه ټوکری کې به یې ورته واچوې او څاروي به یې وخوري ته به وله په بازار کې په بیه والې او کور ته به یې راوړه ټوکری کې به ورته ګیا واچوې خوري به یې نو اوس دا ځناور چې دي دوی له الله رزق ورکوي خو براہ راست نه ستا په لاس یې ورکوي او دا په هوا مارغان د ځنګل دا سوساړو والا هغې له ستا په لاس ته ورکوي الله قادر دی چې بلا واسطه هر چا ته خوراک ورکړي خو چا له بلا واسطه او چاته ستا په واسطه دقه شان دی یو انسان الله د بل انسان محتاجه کړی دی دا غریب یې د مالدار پیسو ته محتاجه کړی دی خو دا مالدار یې محتاجه کړی د غریب خدمت ته غریب بے پروا نه دی دی به د خان نوکری له ورځي خو خان هم بے پروا نه دی دی به د غریب خیال ساتي کنی سبا له مزدورۍ له نه ورځي وله نو خان محتاج دی غریب ته او غریب محتاج دی خان ته په دې الله نظام د دنیا روان کړی دی یو بل ته محتاج تو اللہ وی تانا بھی مال در کری دا دین زکاة پواسا دین اس خیر خیرات اکا دے غریب لے ورکا وی خواہ اللہ پا خپل نور کی زمان سے کار جیدے بنا ورکا دا پا اللہ پورے دا اللہ پا قانون پورے خندا کولی یو فقیر دا تو دریگی دا اللہ پا نمسرا ویزا دا خوش لمخینا کتاله الله سره کور په خپله بیا در کړو الله نه یې در کړو ما نه خفه نه شي ځه نه ورکړو نو دې په فقیر پورې خندا کوي نو دې فقیر د زړه آه نه ویریږه شاید چې سره د ماله حاله سبا دې فقیر مخې نه ته ولاړې دا فقیر الله مالدار کی او تا د دې مال حال نه خلاص کی او ته فقیر یې بیا د کوڅه کې ولاړې کولی شي الله چې تا خوار وزار کی او د بل کوڅه کې دې ودرې وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا ہر کله چې دې کافر ته ویل شي انفقوا تاسو خرج وکړئ مما د هغه څه نه رزقکم الله چې الله تاسو له روزي درکړې ده قال الذين كفروا لو اي اغا خلق چی کفر کرے للذین آمنوا اغا چاہتا چی ایمان راوڑے ان اطعم من آیا من طعام ورکو خوراک ورکو من اغا چاہتا لو یشاء اللہ کچر اللہ غستے اطعمہو نپقبل بے طعام ورکڑے ان انتم الا فی ضلال مبین نئے تاسو اے مومنانو دا کافر مومنانو تی ان انتم نئے تاسو الا فی ضلال مبین مگر تاسو خکارا پا گمراہے کی چی منتوے چی غریب لسور کا تا دا کافر کلام دے کہ مومن توی تپت ولال مبین کی یا کہ کافر دا خبرو کچے
نطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ نو دے کہ دا کافر کلام ختم شو او دا اللہ کلام دے کافر توی ان انتم الا فی ضلال مبین نئے تاسو اے کافرو مگر خیارا گمراہ ہے کہ چی خیراتم لکے فقر مسکن لدى اللہ پر نمبال سوا کینا دا اللہ کلام کافر تا خطاب وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ کہ پیغمبر یا عالم یہ کافر تو قیامت براشی عذاب براشی خدای تا مخامخ کی ویرا والا کا عذاب ہوگا قیامت لا ولا کلوی وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ وائی کافران مَتَى هَذَا الْوَعْدُ کلوی دا وعد دا قیامت یا دا عذاب کہ کمی دمکیان راکین دا عذاب بکلی و دا قیامت بدکلی راول عذاب راول قیامت ان کنتم صادقین کچرتا سرشتنیے ما ينظرون الا صيحة واحدة کافران ناصاف قیامت انتظار کی ما ينظرون دی انتظار نکی الا صيحة واحدة مگر دیوی چغی تأخذهم کی انیسی دی لرا وهم یخصمون دی بیو بل سرو پا جگڑو پا بحثنو کیوی دا قیامت راتلو نمخ کے دا دنیا پا کاروبار کے خلق با مشغول ہوئی دا بچا تا پتہ لگی گی چا قیامت مشتاو رازیو کنراز دے کافر یقین نلے کرے چا قیامت رازیو را سے دبکی شبکی بھی راول عذاب راول قیامت تو اذا قیامت انتظار کے غواڑی ہے اذا قیامت بمراشی کو ناسا پا وہ قیامت رازی خلق دا دنیا پا معاملاتو کے بلگی باسونو جگڑے بکئی او پدا سے حال کے با پا قیامت راشی دا دنیا معاملہ با دق سیدیم گڑے پاتی شی او قیامت براشی حدیث مبارک کی راضی کے دو کسان دا کپڑے پا خرید و فروخت کے لگی ہوئی یہ دا کپڑے دکاندار دے او بلگاک دے دا گاک چی کپڑا اخلی دا دکانداری و تخوارا کی تاد و طویل کی دا حدیث کے راغل دی کہ دوی با کپڑا ویڑا کری وی او ناسا پا قیامت پراشی دا کپڑا دا گنڈول بم اونکلی شی کپڑا ویڑا دا دکاندار گاک تا کپڑا خی ویڑا کری دا دا را گنڈول مقابا پکی نا قیامت راگے کپڑا پاتشوا دکاندارم پاتشو گاکم پاتشو یو سڑے دے اگر یو حوض جوڑ کری وی یو تالاب یو ڈگے بے جوڑ کری وی او غیل پلسٹر ورکی او پدا سے حال کے مڑ پاتشو او غڈگے او تالاب پلسٹر پورر شو او قیامت تراغ دا اصف پاتشو یو دیکھ یو مجلس بجوڑی یو میٹنگ بکی گی مشورہ بکی گی اور ناگانا قیامت راغے
دا خلق پزے مړ شو یوم پکې کور ته لا نه چې کور خو الوی لا یستطیعون توصیة دا وصیت کول مهلت بوته ملولی شي ولا الى اهلهم یرجعون وانا با کور ته واپس لاړ شي رومنۍ شپېلۍ ووالې شوله او خلک ټول لاړل مړه شو نو دغه قیامت دی چې دا تی په تلوار غواړه چې راوله هغه قیامت کله به داسې به ناڅاپه راشي چې کور ته به تللی نه شي ما ينظرون إلا صيحة واحدة لا كافر انتظار نكي إلا صيحة واحدة مگر دي بيچغي تأخذهم شئون سديلوا وهم يخصمون أو ذي بيوم الصلاة بحثوا جغل كوي فلا يستطيعون توصية دی بطاقت نلری دا وصیت کولو ولا الى اهلهم یرجعون او نبدی خپل کورونه ته واپس لاړ شي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين